Star Trek ta. Isar madang rostam na. Gazi band ta. Te okle de. Chin na gazi band. Na sar malang chede ta de rostam main chok na takriban 26 km fasla bande da. Chikam road te. Ode 26 km na pas ja da si 3 km trek ta. Chaga ji kili takle de. Gazi band. Agar sar bal kale hum de injar ke. Aga bunhir zilla ke rasi o gazi. Mardan zilla ke. دغه پوائنٹ نه نیم کیلومیټر مزل چې په دې ٹریک باندې وکړو دا یې جنگ یادگار راسي ملندرې دی جنگ یادگار یو طرف ته ملندرې دی جنگ یادگار دی او په بل طرف دا نظاره ده دې ته اپوزټ سایډ ته دغه نظارې دي دا ٹریک د په دې باندې به مو داسې شو او هلته کې به بیا دغه غر پورې ځو لا غونډې چې ښکاري دې غر نه به شاته ځو او بیا به هغه نری لار کتی شو تاسو په دې لار باندې به داسې مو مخکې روان یو او بل طرف ته تاسو که په دې پوائنټ باندې ودرېږو نو تاسو ته سر ملنګ روډ ښکلې نظاره ښکاریږي دې پوائنټ نه د سر ملنګ د مین روډ د سر ملنګ روډ دا نظاره تاسو دې ځای نه انجوائے کولی شو په دې روډ باندې په غر کې زرالم او په الیکټریک بایک باندې یو کس دا لوکیشن دا علاقہ د همدغه ٹریک ایسه ده یو طرف ته د نختر او ځنګل دی ورته او بل طرف ته شین کې غوړاس کې په یو طرف ته نختری دي او په بل طرف دا سور نور او د غرونو دا نظاره شګنا لار ده چې پکې ځای په ځای کاڼي راختلي دي خو یو خبره بله چې په دې لار باندې تاسو په موټر سایکل هم تلی شو اگر چې موږ په پیدل روان یو دې لار خو بس ځای کې تاسو ته ځنګل ښکاري خو بس ځای کې به داسې صفا لار وي دې سره سره که تاسو په دې لار د راتلو اراده وي نو ځان سره به اوبه خامخا راخلو ځکه چې نور کله خو په دې علاقه کې بلکې د دې خوشا کې اوبه وي د هغه چینو اوبه وي خو دې طرف ته داسې څه اوبه نشته دلته دا لارې دوه شوي دي یو دې طرف ته ده تا زله بونیر کې راسي او بله دا لار ده په دې طرف باندې چپا دې وروړي نو دا ځله مردان شي ځله مردان د حدودو نه دا نظاره کته شو تاسو لال یار ته او دا نظاره ده البته دا چې نه په دې لار باندې راسي دومره خواري ور سره کړی دا پاڼې راته یخې ده لاګې لګي اوبه دې دي دا ابشارم د دې ځای کې دا تاسو کته شو خوړیر لری دی نو ډیر کم پکې ښکاری به او بل دی بل تنګی کې دی او بل ها وځی کې دی او دې په کایا لیار تا سینه دا او سینه اوبه دی یار روانې دی آه چختاری گی غازی باندی کور ندی دغه او خپل نورم بیا برکت وکړو تاسو حاجی صاحب اوس په دې لار سوخه دغه روډ د سر ملنګ والا کرخه کرخه چې ښکاري بلکې څه پته لګي او که نه لګي پته نه لګي خو ملندرې هغه یادګار هغه دی هغه د
ملن تر یادگار دی جنہ تم رخکاری اوسم رات باقی بلا مزر پاتی دے سر ملنگ پوری فی الحال سازے تن راضی کاو گورا ډیره سخته چړای ده دی غازی واپس سر ملنگ ته روان یم ټیم کې روان دی نورې خبرې نه لګي په دې روختنه په دې چړ په موبایل کې چې پته لګي که نه لګي پته نه لګي خو هغوی نه بسکټ ورته ور واچوه